مل صاحب یو خو دغه سي بهرنۍ مداخله او زمينه ده لکه مخکې چوربانی باسو چې کمیسون کې غړي شته ده او دغه غړو تصمیم سبب کیږي چې بهر نه دکته کیږي هغه ته هغه د خپل سیاسي دغه په اساس باندې تصمیم نیسي خو قانون کې باغه ته فرض زه ورنکړل شي لیکن یو دغه رقم مداخلین کیږي چې سفارت ته خلک غوښتل کیږي ملمستیا کنه کیږي او په ترتیب باندې اعمال د نفوذ کیږي قانون د انتخاباتو قانون کم مورد څه رقم دغه مخنیوي کوي شي څه رقم باید دغه کار مخنیوي وشي یو مسله دا ده چې په هر هیواد کې سفارتونه ځانته خاص سیاسي اجنداګانې لري او طبعا غواړي چې خپل منافع په مملکت کې تامین کړي روابط ایجاد کړي خلکو سره کښېني شخصیتونه ځانته متمایل کړي دا د هر هیواد د ملي حاکمیت د قدرت پر بنسټ وړاله پدیده ده چې څونه کولی شي دا مهار کړي دا منتا په افغانستان کې کما درته مخکې ویلې که موږ واقعا داسې یو شخصیت چې هغه ټول ازمایلی وي هغه ټول وپېژني نو طبعا هغه به زه فکر کوم که په راس کې په ساختار کې جای ونیسي او د صلاحیت وړ وي بیا د هغې نه به موږ تشویش هم کمی شي ډېر به متاثره شي د خلکو نه یوازې د کمیسیون پورې زما خبره نه ده که نه داسې کارونه او مداخلې داسې شکل شته دی چې کمیسیون مستقیما په کې هېڅ نه دغه کېږي یعنې کار څه نشي کولی مخکې مې تاسو سفارت دی فرضاً هلته کاندیدان را غواړي په یو ترتیب د کاندیدانو ملاتړ کیږي مالی فرضاً ملاتړ کیږي نور کارونه داسې کیږي چې اوس په افغانستان کې مثلا د ملاتړ یو ترتیب زه تاسو څخه فرضاً د ریاست جمهوري انتخابات دي د ډېر عوامل چې په کمپاین کې یو چاته مرسته کوي نړیوال ملاتړ هم یو عامل د ځینو کړیو په ذهن کې یو عامل ګرځېدی شو چې فرضاً یو کاندید ته چې رای ورکوي شاید دا عامل هم پکې وي چې نړۍ ملاتړ لري او که نه لري دغه رقم فرضاً د ملاتړ څرګندونې یا دغه کارونه چې دي دا خو بیا مداخله ده په انتخاباتو کې دا کار که کیږي د دې مخنیوي او کنټرول لپاره باید څه وشي دا دو عامل لري یو عامل دا ده چې موږ اوس داسې یو حالت کې یو چې خپله نه تنها دا چې خپل هغه حاکمیت په خپله خاوره کې د تمثیل په اړه کې مشکل لرو یعنې موږ په جنګ کې قرار لرو خارجي قوه په وطن کې فعلا موجود لري هم جنګ ګرم روان ده هم سول جنګ روان ده نو طبعا داسې مداخله به کیږي دا تر خو چې دغسې یو ضعیف حکومت وي دې مداخلې خو به کیږي مل صاحب خو یعنی قانونی جواز او قانونی جواز من هز دی واصل خو باید ونی منو کنه یعنی حداقل اوس فرضاً د انتخاباتو قانون چې جوړیږي په هغې کې خو داسې موارد باید په نظر کې ونیول شي چې د دغه کارونو مخه ونیول شي مثلا که موږ سفارت ته دا نشو ویلی چې خلکو سره تماس مه نیسه دا کارونه مه کوه څوک چې ځان کاندیدوي هغه ته ویلی شو چې ته سفارت ته نشه تللی بله داسې موارد شته ده خو ډېر وسیع نه دي مثلا داسې موارد شته ده چې هیڅ افغان وګړی چې ځان یې کاندید کړی څه ولسي جرګې غړی ته او څه ریاست جمهوري ته نیسي کوی چې هغه حقیقي او شخصي حقیقي حکومت شخصیتونه چې غیر افغاني دي هغوی نه هم مساعدتي مالي مساعدتونه لاسته راوړي هم په تخنیکي کې مشورې راځي دغه حمایت چې دوی اعلانې ده دا په قانون کې شته ده اما دا چې قانون نه پلي کېږي دا د قانون د حاکمیت نیمګړتیاوې دا بیا په عمومي ډول د ټول هیواد هیواد کې د ملي حاکمیتمهرباني زه راجع کوله ته استاد خبرهمل صاحب ته مې غوښتنه یادونه وکړم دغه حقوق چې دته خیالي حقوق وایي چې مثلا دغه کار نشي کولی خو یو ګام که وړاندې لاړ شي که یې وکړو بیا دغه لپاره موږ چی نه لرو دغه کار نشي کولی که یې وکړو بیا هېڅ شی نه لرو او خپله مل صاحب حقوقدان دی یعنې کله چې په قانون کې چا لپاره یو عمل لپاره جزا نه وي ټاکل شوی دا خو د جرم او د جزا پرنسیپ دی چې مخکې د یو عمل د ارتکاب نه باید یو عمل ناروا ګڼل شوی او جزا ورته ټاکل شوی که نه دا مسله زه کاملا منم چې باید هغه یو ډېر منل سوی بین الملي حقوقي پرنسیپ ده چې یو عمل باید مخکې د قانون له خوا نه تعریف شي د هغې جرم او جزا یې مخکې له مخکې تعین وسي زه فکر کوم چې په اوسني د انتخاباتو قانون کې هغه طرحه چې موږ وړاندې کړې فیفا موږ یو د معاهداتو ځان ته برخه درلودلې چې په هغه کې موږ پیشنهادات کړي دي که مثلا دغه تخطي وسي دغومره جزا دغه تخطي وسي دغومره جزا دا ټول موږ پیشنهاد کړي او موږ په دې هیله یو چې دغه طرحه چې تاسو وړاندې کړې ده په دغه کې د ریاست جمهوري او یا د پارلمان انتخاباتو
بله کاندید که سفارتونو ته تګ راتګ لري، بهرنیانو سره اړیکې لري، دغه رقم تګ راتګونه لري چې احتمال د دې نور لیدل کېږي چې هغه په انتخاباتو کې دغه وي، هغې ته څه محدودیت وضع شوی دی؟ موږ مشخص دا موارد نه دي ذکر کړي، خو دا موارد هم ذکر کړي دي چې څوک غواړي چې غیر قانوني مرسته لاسته راوړي، چې هغه مالي وي که څه تخنیکي وي، چې دغه مشوره او تګ راتګ دا هم دغه تخنیکي مرسته کېږي. دوی لپاره موږ موارد پیشبیني کړي. اوس مې ذهن کې نشته که تاسو غواړئ زه به ټوله طرحه تاسو در ولیږم. استاده صاحب څه فکر کوئ دغه رقم حرکاتو باندې بندیز کیدای شي که نه؟ زه وایم چې د انتخاباتو قانون کې موږ دوه ډوله اعمال لرو چې ارتکاب یې منع دی، یو تخطي ده یو تخلف دی. تخطي هغه سرغړونو ته وایي چې د فایل د ارادې نه بهر او یا هم په معیوبه اراده یا په ناخبرۍ کې چې بد اثرات ونه لري دته تخطي وایي. یعنی د انتخاباتو په مشروعیت باندې اثرات ډیر زیات کمزوري یا هیڅ وي، خو قانون کې منع شوي. تخلف هغه دی چې د جرم او د تخطي په منځ کې واقع دی، یعنی دلته سرغړونه ده نسبتا یا اثر محسوس دي د سرغړونې نه او شخص په بشپړه او په کامله اراده هغه ترسره کوي. موږ د تخطي او تخلف تر څنګ د انتخاباتي جرم تعریف مسله مطرح کړله. یعنی موږ ویل چې ځینې کړنې د تخطي هغه صلاحیت د خپله کمیسیون ته ورکړل شي. یعنی هغه مسله ډېر مهمه نه ده، هغه کیدای شي خپله د انتخاباتو کمیسیون تصمیم ونیسي. تخلف صلاحیت څه دی؟ موږ هغه د شکایتو کمیسیون ته ورکوو. انتخاباتي جرایم مو چې مطرح کړه هغه لپاره بیا موږ طرحه ډېره زیاته جامع وه. یعنی که هر چا دا وضعي بیا قضا ته بلې، خو قضا لپاره هم ځانګړي محدودیتونه. مثلا موږ ویلي وو چې دنه خو سوء استفاده امکان ډېر شته. یو هم اقرار اثبات مدرک کې راوړی و، اوله خو شخص باید خپله عرض شي چې فلانی کس تقلب کړی او د ما حق تلف شوی، دا یو شرط پکې و. هغه ته بیا ابلاغ کېده که چېرته ترې دغه ادعا ثابته نه کړې تا لپاره هم جزایي موارد شته، ځکه دا خپله د ډېرو دعوو اقامه کول چې ناحقه وي هغه بیا د انتخاباتو مشروعیت ته صدمه رسوي. موږ ورته ویلي وو چې بیا ویډیو او تصویر، په ویډیو او تصویر باندې هم بیا د اهل خبره نظر یا د کریمینال تخنیک نظر اخیستل مهم و، چې یعنې جعل کړي. بلې، په دغسې حالاتو کې کله چې دغه انتخاباتي جرم واقع شوی بیا دا مسله شکایتو کمیسیون په درې ورځو کې څیړي. هغه ډېر نسبتا اوږد پروسیجر دی چې دلته نشم ویلی، فقط د زمانې لحاظه اوږد نه، یعنی دغه څیړلو ډول دا بیا وروسته د هغه نه د قضا مداخله منځ ته راځي. موږ د قضا مداخله پکې ډېره زیاته محدوده کړې وه. هدف مو دا و چې افغانستان کې د څه ده، یو سړی چې رایه وانخیستله ناکامه شو، چې انتخاباتونو وروسته په سلهاو قضایي دوسیې جوړې شو بیا بلنجې و. یعنی دا د دې لپاره چې ځینې کسان چې رایه وانخلي دغه شی باید څه رقم، یعنی دغه طرحه چې تاسو درلودله، مثلا یو کاندید د انتخاباتي کمپاین په وخت کې سفارتونو ته تګ راتګ کوي دغه رقم اړیکې، دا باید محدود شي او که نه، یا منع شي که نه، دا په کوم یو دغه کې راوستل شي؟ یو دا ده چې موږ په حقوقو کې په احتمالاتو باندې بحث نه شو کولای. معمولا مثلا یو څوک احتمال د دې شته چې لاړ فلاني ځای ته، بنان هغه موږ فرضیه داسې ثابته کړو چې ده یا یې تخنیکي مرسته واخیستله، یا یې سیاسي مرسته واخیستله، یا یې مالي مرسته واخیستله. دا نه، د اثبات مدارکو په شتون کې یو دغه تګ راتګ دی. ګورئ دا سفارتونو ته داسې شوي دا ښه ده، یعنې موږ ویلي چې دا کېدای شي په تخلفاتو کې ځای شي چې هر هغه څوک چې کاندید شول نور سفارتونو ته خپل تګ راتګ باید بند کړي، که نه سفارتونو ته تم ځي زمزم وخت نا وخت ټول ورځي. له بده مرغه افغانستان کې دا محدودیتونه نشته، نور دنیا کې شته. بلې، وشته، هغه خپل شرایط لري، خصوصا هغه هیوادونه چې په ښه وضعیت کې نه دي، یعنی لکه موږ غوندې استخباراتي لوبه کې راګیر دي. دلته چې یو سړی ځان کاندیدوي د هغه ناسته ولاړه باید د دغه بهرنیو سیاسي کړیو سره محدوده شي. دا موږ کولی شو په انتخاباتي جرایمو کې نشو راوړلی، خو ځکه چې ثابتول یې ډېر سخت دي که نه، اما په انتخاباتي تخلفاتو کې یوازې د تک موږ محاسبه کولی شو. مثلا کېدای شي یو ځل اخطار وي
دویم ځل هم ورته دا مسله یادونه وشي، دریم ځل نوم د لیست نه حذف شي، دا کېدی شي په تخلفاتو کې راوړل شي، ځکه لږ تر لږه عامه ذهنیت د هغه په اړه مخشوشه کېږي. او هغه څوک چې باید د افغانستان د ملي منافعو د تمثیل لپاره په راتلونکي د ملي حاکمیت د تمثیل لپاره کار وکړي، هغه چې کله مشکوکه سو نو بیا په مجموع کې د نظام مشروعیت ته صدمه رسېږي. مونږ ته دا مشخصه په انتخاباتي جرم کې راوستل زه فکر کوم. خو لازمه خو ګڼئ چې باید حداقل تخطی کېدای شي تخلف کې، ځکه تر اوسه پورې خو فکر کوم هېڅ خبره نه ده. دا خو دا خو د بهرنی نفوذ د په دننه په هیواد کې د حکومت مداخله، د زورمندانو مداخله، افغانستان خو نورمال وضعیت نه دی. دلته نور څه ګامونه باید واخیستل شي چې د داخلي کړیو د نفوذ مخه هم د انتخاباتو په کمیسیون باندې او هم په کمپاین باندې مخه ونیول شي. دا دوه بوده لري، یو حقوقي بوده لري چې موږ دغه محدودیتونه په قانون کې وضع کړو تر څو دغسې افراد او اشخاص چې په هغه باندې اعتماد نه شي که یا سالم شرایط نه لري دا فلتر شي. مثلا داسې محدودیتونه وضع کړو چا چې غیر حزبي سابقه لري، جهادي تنظیمو سابقه لري یا حزبي سابقه لري، مثلا دغسې مهم ملي چوکاټ کې رانیسي، یا داسې نور شرایط ورته کېدو څوک چې کامل اندازه مسلکي پوهه ونه لري، تجربه د کاري په دې برخه کې ونه لري، یو دا فلتر ده. بل فلتر داره چې دا کمیسیون د انتخابات هغه نهاد چې انتخابات اداره کوي دا دوه ډولې دي په نړۍ کې. یو دا چې د حکومت په چوکاټ کې کار کوي، یعنی حکومت افراد اشخاص ته کې، ولی هغه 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 سې هیوادونه دي لکه آلمان غوندې چې دیموکراسي ته هیڅ نوه مشکل نه ایجادېږي، ټول خلک په یو بل باندې اعتماد لري، دعوت به ته ټول باندې اعتماد لري. یو هغه ده چې مستقل کمیسیون په شکل باندې وي چې په افغانستان کې مستقل ده، نو د خاطر چې مستقل وي باید دوی واقعا هغه خپل استقلالت تضمین کړی سي. خلاره باید دا وي چې اول دغه افراد او اشخاص نه پر بنسټ دی چې د مشوره د جهادي تنظیم وي، مشوره د یو بلې ډلې وي یا بل فشار وي، یا هغه غیر رسمي د قدرت ساختار چې ده د هغې د روابطو پر بنسټ داسې افراد او اشخاص وټاکل شي. باید دا مدني سي دا لاره چې هغه موږ په هماغه قانون کې پیشبیني کړی چې دا یې حقوقي برخه ده. او بله برخه یې داره چې مخکې سعادت سه ویلی چې دوی ته موږ معایدات پیش بینی کوو، هغه جزئي ترین حرکات چې موږ احتمال لیدې ګڼو چې شاید دا منځته راسي دا باید په قوانینو کې پیش بینی سي، جرایم هم ورته وټاکل سي، تخطي برخه ځان ته، تقلب برخه ځان ته، او هغه جرایم چې ځان ته تر هغو چې که څوک احیانا داسې هغه کار کوي خپل همدا سیستم دې مخه ونیسي، نه فرد و شخص. په غیر صورت کې خدای هیواد تاسو ګورئ چې ویشل سوی هیواد ده، تر هغو چې موږ هغه ډېر عالي مدني روابطو ته لاسرسی پیدا کوو چې بدون د انسان د تعلقاتو نه ټول ته یو بل احترام وسي، اعتماد وسي، لا یو وخت لار ده. نو اوله ښه لاره به دا وي چې قانوني تضمینات موږ دلته ایجاد کړو د قانون له لارې چې دغه افراد اشخاص دسی لار افراد و اشخاص لار عمومی سی دوی واقعا مستقل وی، بی طرف وی، مسلکی وی، او ملی افراد و اشخاص تر واقع تصمیم سی دوی نیسی خلق هم بی طرفانه قبول ور وی. مننه ساده سب دا کار سره کم کیدل شي د افغانستان غوندې وضعیت کې دغه تضمین چې انتخاباتو کمیسیون د مستقل وی، یعنی کوم کس چې انتخاباتو د کمیسیون مشر وی او غړی وی، هغه د دغه ټولو سیاسي تمایلاتو، مذهبي او ژبني او دغه څه جنجالونه چې په افغانستان کې دی وجود لري، دغه نه دی پاک وي او خلاص دی وي. احیانا که نه وي کمیسیون، لکه مخکې تاسو ویلي، یو نفر ټاکل کیږي په همدې تمه چې دا نفر ښه پاک صاف او بی طرفه سړی دی، قانون کې چې کوم معیارونه ورته ټاکل کیږي دا هغې په اساس هم جوړ دی، لیکن وروسته ثابتېږي چې هغه دا ټول تمایلات هم لري او انتخاباتو کې فرضاً دغه مداخله او رول هم دغسې و. د دې د مخنیوي دپاره باید څه کار وشي؟ که وروسته ثابتېږي کمیسیون که تخطي کوي څه باید ورسره وشي؟ ښه، ما مخکې وویل چې موږ په افرادو باندې شک نه کوو، هغه برات د زمي اصلي اله ټول فکر وکي که په افغانستان کې موږ د اعتماد بحران سره جدن مخامخ یو، رښتیا داسې کسانو را پیدا کول سخت دي. د یوې شیبې لپاره موږ د دغه ټولنې کې داسې فکر وکړو چې د جزا قانون نشته، جزایي قوانین نشته،
ته به د دغه نکټایي سره تر کوره پورې رسېدلی او نه شې. دغه نکټایي به د ملاره کې خلک درنه خلاص کړي. صحیح ده. زه مال صاحب که موټر کې ځو موټر ملاره کې خلک رانه اخلي. یعنی دا په دې معنی چې په دې ټولنه کې دغسې وحشتناک او خطرناک خلک وجود لري. ولې موږ دغسې مسؤونه ګرځو؟ د اقل جرایم کې کېږي هم ولې ګرځو؟ د دې لپاره ده چې دا سیستم شته. یعنی ټوله دنیا کې هم دغسې ده. موږ یو څوک لیږو هلته هر تمایل چې لري، هغه چې کله پوه شي چې زه دغه د دغه عمل مرتکب شم، هسې خو نه وي هلته. خو مثلا یو څوک ولسمشریزو ټاکنو ته وځي ځان کاندي، مقابل کې چې سیالان لري هغه هم د ډېرو پراخو امکاناتو نه برخمن وي. مدني نظارت هم دلته شته، نړیوال نظارت به هم په یو ډول باندې وي، بالاخره د رسنیو ښه قوي نظارت به وي. هغه ځان سره فکر کوي چې زه په دغه باندې 10 کاله حبس کیږم او نوم مې هم د افغانستان په تاریخ کې د تل لپاره بدی که زه دغه کار وکم. خو د ځان او د خپل د کورنۍ له ډاره هم نه کوي که نه. یعنی موږ تر دې چې ډېر زیات په افرادو باندې اتکا وکړو، ښه دا ده چې موږ سیستم ورته وضع کړو. زه د سیستم خبره کوم چې په سیستم کې څه ګامونه باید واخیستي، یعنی څه مقررات باید وضع شي. مثلا یو نفر د انتخاب نه وروسته اوس د افغانستان قانون په اساس باندې یوه رئیس د کمیسیون چې ټاکل کېږي هغه خپله دوره پوره کوي. خو که دغه دغس کارونه کوي چې هغه د دغې قوانینو پاسه، یعنی مطلب ناسم کار کوي، هغه سره باید څه وشي؟ ما درته وویل ته موږ هماغه د جزایي فصل د علاوه کېدو غوښتنه کوو. کله چې جزایي فصل په دې کې علاوه شي په دې قانون کې، عین لکه ګمرکاتو قانون کې چې موږ دا مسله لرو یا د واټ ترافیکو په قانون کې چې دا لرو، په ډېر زیات اسانۍ سره موږ دغه مسایل کنټرولولی شو. یعنی هر څوک هر ډول تمایل چې ولري، وایم هغه څوک چې دا کار کوي د ځان لپاره یې کوي، کله چې د خپل د ځان د منافعو لپاره تهدید او خطر وویني بیا خو دا کار نه کوي. بنا موږ د جزایي فصل په علاوه کولو سره د قانون ته د اجرا ضمانت د موندلو سره سم دا مشکل موږ حل کوی شو. بیا دغومره اندېښنه نه ده په کار. اوس د کمیسیون د استقلالیت مسله راغله، موږ په خپل طرحه کې بیا کمیسیون ته ډېر پراخ صلاحیتونه ورکړي. مثلا د خپل کمیسیون په طرحه کې دا ده که یو حکومتي چارواکی مداخله وکړي ټاکنو کې، کمیسیون د هغه ازل پیشنهاد ای حکومت ته ښه، کمیسیون ازل پیشنهاد که هیڅ حکومت ورته پروا ونه کړله بیا څه؟ یعنې دا ټول هغه خیالي حقوق چې البته دا یو سمه اطلاع نه ده، خو هلته یې وکاروو. موږ په طرحه کې بیا داسې وو چې په هغه صورت کې چې یو حکومتي چارواکی په ټاکنو کې مداخله وکړي او دا مداخله ثابته شي، کمیسیون دا پیشنهادی او دولت حکومت یا د ارچا پرتیا مکلف دی ازل کی او ترادلی او قضایی تعقیب لاندې راځي. بیا د هغه لپاره نور جزام ټاکلې ده چې څه رقم باید مجازات سي. یا دا چې یو څوک ډیر ساده انتخابات مخشوشي، مثلا د زو ته په اوسیمه کې کاندید یو، د تا چانس ډیر دی، زه د تا د رای محلونه ماته معلوم دي چې ته دغه تر ډیر اخلي، اما غمو غرض نام نکوم، دا خو افغانستان دی، ما لپاره دلته باید جزاوی کله چې زه دا کار کوم. درست. کله چې کمیسیون دا کار کوي په جزایي قانون کې، یعنی دغه بیلانس دغه څنګه باید مراعات شي؟ د جرم مجازات تناسب او چې استقلالیت هم ولري تر څو چې بې طرفه انتخابات وکولی شي، شفاف انتخابات وکولی شي، لاسونه هم نه وي تړلي، خو داسې هم نه وي چې په خپله خوښه انتخابات وکړي، یعنی مطلب په خپله خوښه مداخله وکړي او انتخابات خراب کړي. دغه چکو بلانس څنګه رامنځته کیږي؟ موږ د دې ترڅنګ چې د کمیسیون پر رئیس کمیشنرانو باندې د آی ټی رئیس او د تورته ځینې نور مهمه کسان چې دي، د دعوی اقامه کولو شرایط هم ډیر سخت کړي چې که ثابته نه شي هغه چا چې دعوی اقامه کړې هغه به هغه جزایی دي. د دې ترڅنګ چې د دې نه سیاسي استفاده ځکه کېدای شي، یو سړی رئیس جمهور سو یا برحال رئیس جمهور و خو هغه ټاکنې بایلودلې بل چاته، عاجله توتیا جوړی چې دا ټاکنه شفافه نه وي، رئیس یاده په کلاس دلو دعوه اقامه کوي، د دولتي امکاناتو نه هغه مجازات کوي. موږ د دې مسلې د روڼتیا لپاره د دوی د محاکمې جریان د ټول اسناد مدارک باید میډیا ته وښودل شي، ملي ټلویزیونونه دائمه نشر سي، او نور میډیا هم که علاقه مندي لري باید لاسرسی ورته ولري. دا محاکمه باید علني وي، دا قاعده مرته کړی زیات کړی دی. منګ د کمیسون رئیس ته تر 10 کاله حبس پورې حد اکثر ټاکلی دی، یعنی جزا لیدای شي. کمیشنر، معاونین، غړي د دوی لپاره او ځینې مهم کسان لکه د آی ټی رئیس، البته هغه د څه ډول جرم پاغه
کوم حد کې چې جزای د انتخاباتو په نتایجو باندې اثر کوي کنه چې کله اثر په دې کې شروع په جرم اقدام په جرم د مسایل ټول تعریف شوی دي یعنی د ټول هغه هغه د دې نه چې د اعدام نه راکته دا ټوله جزا په کې شامله ده د موږ په طرحه کې چې دا ورکړو او دا کولی شي چې دغه بیلانس برابر کړي د بلې او د جرم د تناسب سره سم هغومره جزا باید ورکړو مل صاحب ستاسو نظر دغه باره کې څه د کمیسیون استقلالیت یو خواته خو د کمیسیون چې کولم چې هغه ونش کولی دونه دغه هم نه وي چې بیا نو وکولی شي په خپله خوښه باندې د یو چا په نفع عمل وکړي نه کمیسیون ګوري کمیسیون د انتخاباتو موږ دوه سیستم لرو په هند کې کمیسیون د انتخاباتو د کمیسیون د انتخاباتو د عملیات په دوران کې دومره صلاحیت لري چې صدر اعظم هم نه لري یعنی تمام امنیتي قواوې دوی د فرمان لاندې دي کمیسیون د انتخابات وخت موږ غواړو مستقل سو دونه صلاحیت ورته ورکړل سي خو دا واقعا باید ملي صبغه ولري نو دا ګوره تنه معاهدات هم کفایت نه کوي زه به یو مثال درته وایم موږ همدا اوس عدالت لاسرسی په افغانستان کې 50% نه ده 50% نه ده موږ قوانین لرو معاهدات لرو قوه د تنفیذ د قانون لرو اما عدالت لاسرسی ممکن نه ده علت څه ده علت دا ده چې دلته پاسنه څوک چې په رهبری کې دي دلته سیاسي ملحوظات مد نظر نیول کیږي خو فکر مو کوم دا قانون خودرس خو زما سوال مونږ دغه دی چې موږ کمیسیون ته دغه صلاحیت ورکو او هغه سیاسي ملحوظات په نظر کې نیسي نو ساده سی ویلي چې دغه جزایی قانون سبب کیږي چې دغه مخه بیا ونیسي سبا ته به د خپل اعمالو ځواب وایي کمیسیون ستاسو نظر دی باندې چې دا شی باید وکړي هیڅ قانون بیل معاهدات ممکن نه ده دا باید وي اما تنه دام کفایت نه کی ما خو مخکې درته ویلې چې د دقیق تطبیق د دقیق بررسی د دقیق چړل دون نفوس وګولې کېدای شي چې هغه څوک چې په قدرت کې دی هغه صحیح موسی نو ما ته ټول مهمه دا چې سیستم باید ایجاد شي او سیستم د یو خو او شفاف قانون د رامنځته کېدو په وسیله کې بل بدایي چې هغه تصامیم چې خپل کمیسیون نیسي دوی هغه تصامیم باید شفاف وي مطبوعات تا میډیا ته مدني ټولونو استاذ ته اجازه ورکړي چې دی غونډه کې ګډون وکړي هغه غونډه کې چې تصامیم نیسي دا باید میډیا ته راووسی هغه اطلاعات چې هلته کې هغه کړي دلته کې دا باید میډیا ته راووسی یعنی منظور مې دار چې دا درسته ده چې معاهدات باید په کې وي اما دا یو الزام کافي شرط ده شفافیت رونتیا او خلکو د اګاید پرم بای ټول بله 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 مثلا اوس کوم کینو هغه سری دوی اکثرا غونډې سي دي سری دي فقط رئیس دارل نشا کی دي رئیس کمیسیون کینی او څو نفر نور یو تصمیم نسی بلاغي اما کې دوی په غونډه کې منګه وکولې سوسی او منتخب مدني ټولونه غړو حالت تصمیم ونیسي فقط مشاهد نظر پیس هغه څه حالت تیریږي دا انعکاس کی خلکو ته انتقال کی دا یعنی دا موږ په قانون کې پیښ نه کړو غواړم دا یو بل لاندې ده مدني ټولونه د خبرو منظور مدني ټولنه کېدای سي میډیا ځکه میډیا bale کېدای سي میډیا بيده هغه هغه بس ونو زو تاسو فلاند یو خبره کوم یعنی دا مدني ټولنه چې کینی حالته د دوه نظارت فرضاً دوی مشاهدات درلوده د نشانه بررسی کړه پیدا کړه چې غلط دي اې دغه غلطۍ د اصلاح لپاره بیا هم اتس چې جزایی قانون نه اتس ګوري زه درته بل خبره کوم خپل د کمیسیون رئیس یادمی موږ تاسو ټول او دا اوس کتون کې په دې باندې پیږي وای د اختصاصي محکمه د اساسي قانون په خلاف ده او د دې فیصله تطبیق خیال او چې شي کله چې دوی خپل طرح جوړ کړل تر ټولو ډیر صلاحیت اختصاصي محکمې ته دوی ورکړي خپل د مانوي صاحب طرح کې خو ست پښتنه وکړه ته پرون غلط ونه پیدل کنن غلط نه پیږي صحیح ده که پرون د حقیقت باندې سترګې پټولې یو چې شیخو باید وی کنه یا نن باید غلط وی یا پرون باید غلط وی یعنی خبره داده چې په دې ملک کې لدې ته پښتنه نشته موږ د دغه لپاره د اجرا ضمانت نه لرو هر چا تیار څه نو باید د پښتنه د لپاره لاره موجود وي ډیره زیاته من نه کوم ودان تاسو ځول نه چې بس کې موږ سره برخه واخله ګران لیدونکو تاسو نه من تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بس پورې په خدای سپارم الله مو مرسي دا خبرونه د افغان ملي بانک لخوا تاسو ته خبره شو.